سرمن محمد اسماعیل غوثی یم د هوایی ډګرو او د بندرونو د سرپرست مدیر په صفت همدلته کار کوم. لکه څرنګه چې تاسو ته دا مرکز معلومه ده، په لومړۍ مرحله کې دلته یو مزنون شخص راوستل کیږي. د هغه څخه په لومړي سر کې هغه څخه اکسرې اخیستل کیږي چې معلوم سي د په ناس کې د ناس له لارې چې د کوم مواد خارج ته انتقالوي، په دې کې معلوم سي چې په د په ناس کې څومره مواد دي، په څه شکل سره مواد دي. بیا همدغه اکسرې د ډاکټر مطلب د ډاکټر له طریقه څخه اخیستل کیږي. وروسته بیا دلته موږ د تخلیې مرکز لرو، البته چې دغه تخلیې مرکز دوه بخښې لرو، یو وناسیه دی او بل مردانه دی، چې همدې اتومات ډول سره د کپسولونو رایستل دي. دلته په همدې مرکز کې موږ دوې نظارتخانې لرو، چې یوه هم د وناسیه نظارتخانه ده او هم یوه د مردانه نظارتخانه ده. لکه څنګه چې تاسو ویل دلته همدې شزینه مزنون دی چې د کابل اوسیدونکو دی، د غوښتل چې د ناس د لارې څخه هیروین، البته هیروین مواد د کپسول په شکل سره د ناس د لارې څخه انتقال کړي هندوستان هیواد ته. د بایدارو پولیسو د نشیزو توکو د بایدارو پولیسو لخوا څخه دوی نیول شوي دي او همدلته راوستل شوي دي. په د حامد کازی په نړیوال هوایي ډګر کې نیول شوی. زیات مواد چې هندوستان ته انتقالیږي، البته هغه مواد هیروین دي او نور هیوادو ته انتقال کوي، نور عربي هیوادو ته انتقالیږي. زیات مواد میت اپټامین یا په اصطلاح شیشه ده چې انتقالیږي. تقریبا په هفته کې لس کازی افسر ډول سره، البته که چیرې د پروازو تعداد زیات وي دلته موږ ته قضیه زیاتې راځي، او که چیرې د پروازو تعداد کم وي، پروازونه بهر ته کم وي، بیا زموږ قضیه کمی وي.